عمري ممسرة يو أدى دمرة دا أو أغا عمرة بچارة وطلي دا أغا عمرة دا سجا علي راوتي دا سجا علي دا چار صدي دا شاپا سن کلی سر تالو گرون وو نبی زار روپے مورکو ملے جی مبارد بات دوائیو نبی زار روپے موری جی تو دی چر تمو داوے لے چمو عمرے لے ہو لیکن عمرے لے مولے خود دی دا کور دمرا ضروریات دی چاگا پتے بانے آواری کی پتے بچے بانے مدیل چی دن دا تاکلی دی تا سر سوک ناری نا ناغلے کنا عمرے والے سوکو سوک ناری نا سر آگلے دی سر شخکار ابن کنا خیزا دنے کے آگلی سوک دی سر خا خا سیش او دا عمرے اناؤنسمنٹ کو عمرہ بچارا وطلی دا اگا عمرے ارتا ملاوی گی دا عمرے ونل منگ سر سوک دی بارا دا عمرے منگ سر ونل سجا علی را آگلی دا پارا منگ دا سر شل عمرے والا تھی بالکل نن اوس چکم فرنے انعام پاپ نو هغه مفر د عمرې ټیکټ دی سج علي د ډیر ځات مبارک باد هم وایو یو ملګری خصوصي را غواړو او هغه چې نه مری پلاس باندې پیسې شمارو لسکم یو لاکھ روپۍ دی 90000 روپۍ دی هغه ورکو 90 سجالی راغلی چونکہ ایسا ناری نے سکنے دی راغلی یار محمد پلاس دا پیسے شمارو بیا باجی سے تخواسو گیا بلے بخپل لاز بانے دا پیسے اور کی ساس خوخ دسی دا 90000 روپی دی دا دی راوتی لی تاسو دل تشمار گر بیرس تو زیموار منگو نوی گورے او دا لوٹو نوٹ شمار رحمان تشمار دیکھو اچھا لگا 43 43
अजी सब तफास देता सुजमा वालिद से बजी से बदला पैसे दर के अजी सब तफास दे जी क्लिप वाला लदन अजी सब तफास दे चराशी तो उमरे दा 90000 रुपए चकम द बेलाडोना कास्मेटिक्स पाकिस्तान लखवाना मिलावेगी 90000 रुपए अजी सब तफास दे चराशी और दा ओवर के अजी सब 90000 रुपए और तकसीम हुई दा 90000 रुपए राजी जी।